बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नन्ही वीडियो लेक्चर के वा मंग बहस को सोडियम क्लोराइड क्रिस्टल पदे माने वास को सोडियम क्लोराइड क्रिस्टल दा यो टाइप दे द चार टाइप दे फेस सेंटर क्यूबिक यूनिट सिल द यो एग्जांपल ठीक शो पदे की सिदी पदे माने लग बहस को जमन सरा द It's contain equal number of sodium and chlorine ions in 3D structure. कफरस का मंगा the NaCl structure गुरु दा जमसरा the NaCl structure दे cubic structure दे चिकला मंग पदी की the ion arrangement गुरु the arrangement गुरु the ion arrangement गुरु like for example दा जमसरा सरी दा जमसरा arrangement of ions दी सरी arrangement of ions the ion arrangement guru the ion arrangement ba 3D की 3 dimension की दासे खिस्ता प तरतीब बाने से शिवी arrange शिवी बल important खबर पके दाना कफरस कमंग गुरु the sodium chloride दास मन सर फार्मूला ना कफरस कमंग पदी की रेशो गुरु नियो पकी सोडियम दे और यो पकी जमन सर सरे क्लोरीन दे no 1:1 द दे सने द दी रेशो दा او कफरस का मंग गुरु प सोडियम बाने कम चार्ज दे पॉजिटिव चार्ज दे अब क्लोरीन बाने नेगेटिव चार्ज दे नो द कंपाउंड इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल हम दे इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल मकसद सने मकसद दा ने چې څومره پکې کیټاینز دي څومره پکې کیټاینز دي هغومره پکې اناینز دي یعنی د کیټاینز او د اناین تعداد پکې سره سیم دي هغه څومره دي 1:1 دي څومره دي 1:1 دي نه یعنی کفرس کا सोडियम आयन 2 नो क्लोरीन आयन बहम 2 फॉर एग्जांपल सोडियम आयन 0 क्लोरीन आयन बहम 0 नो देता इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल मींस तुमरा पॉजिटिव आयन जो हाउम रवा नेगेटिव आयन जो पॉजिटिव आयन सोडियम दे और नेगेटिव आयन क्लोरीन दे बलियो इंपॉर्टेंट खबर दाना ची each sodium ion surrounding by 6 chlorine ions like for example zadawnema چې دا زمون سره سره دا زمون سره کلورین آینز دي سره کلورین آینز دي نو دې کلورین آینز ناګیر چا پیرا دې سایټا دې سایټا دې سایټا دې سایټا دغه سایټا او دې سایټا او دې سایټا سو دغه تقریبا شپږ سمرا تقریبا 6 د هر یو سوډیم نه به تقریبا 6 کلورین آینز وي او ان each chlorine ion surrounded by 6 sodium ion like for example زمن سره सोडियम क्लोराइड چې کوم دی دا सोडियम क्लोराइड دا بدی کې یو सोडियम دی بل به کیسه نه کلورین دی د دې सोडियम نه پر سټرکچر کې دا خبره کوي د دې सोडियम نه پر سټرکچر کې ما تقریبا 100 کلورین تاوی دا پوینټ زین کې نوٹ کړئ تقریبا 6 6 کلورین بداسي تاوی ټیک شو دا زمون سره سو شو 5 شو او دا 6 شو د قشان 6 کلورین بتاوي او د هر یو کلورین نما د قشان 6 سوډیم سراوند شي 6 سوډیم سراوند شي او دتا من کوارډینیشن نمبر وایو سو دا وایو کوارډینیشن نمبر نو که فرض کا سوق دته وایي چې د سوډیم کلوراید کوارډینیشن نمبر څومره دی 6 څنګه 6 دی د یو کلورین نه 6 ستاو شوی دی 6 سوډیم تاو شوی دی او د یو سوډیم نه 6 क्लोरीन ता विषय दे त मन कोऑर्डिनेशन नंबर वय सोरता मन वायो कोऑर्डिनेशन नंबर वय उसका फॉर एग्जांपल मन सोचो को दलता मन यो इंपॉर्टेंट पॉइंट लेके रे अक्ट्राहेड्रल स्ट्रक्चर द सोडियम क्लोराइड चिकम स्ट्रक्चर दे दा अक्ट्राहेड्रल संग बा अक्ट्राहेड्रल द अक्ट्राहेड्रल मकसद दाने रे म खुदा खबर कړو چې د सोडियम क्लोराइड स्ट्रक्चर चिकम दे दा क्यूबिक दे अक्ट्राहेड्रल संग रे زه تاسو ته په دې بوک کې لک په دې باندې تاسو په حکومت تاسو ذهن کې اوس راشي فار ایگزامپل دا زموږ سره بوک دی په دې بوک کې دا سټرکچر ته وګورئ د اکټراهیډرل سټرکچر وي دې ته وګورئ دا پریمنس کې چې دن نور کړي دا اکټراهیډرل سټرکچر دی پریمنس کې دا بلیک وانته چې ور کړي دا اکټراهیډرل سټرکچر څوک جوړي دا سوډیم کلوراید نه جوړي اصل کې دا سوډیم چې کم نه دا کلورین چې کم نه د دې سوډیم تاو دي 6 سوډیم تاو دي نو اصل کې پر سټرکچر کې دا دنه به خپل یو سټرکچر جوړي دا د سټرکچر طرف ته اشاره راځي چې دا سټرکچر بسوي زمو سره اکټراهیډرل وي نو که فرض کا
تر سوډیم یا دی او که فرض کا تر څه یا دی د کلورین یا دی نو د دې نه به دغه شان اکټراهایډرل سټرکچر جوړیږي. ما تاسو ته په بوک کې دا وکړو. دلته د اکټراهایډرل سټرکچر مقصد هم دغه دی د سوډیم کلوراید کې چې دنه د سوډیم نه کوم 6 کلورین تاو دی یا د کلورین نه 6 نو دغه ته به اکټراهایډرل سټرکچر جوړیږي. اوس د ډیسټنس بټوین ټو ایڈجسنٹ آین چې کوم دوه ایڈجسنٹ د یو بل سره نږدې کوم آین دی. ایڈجسنٹ څه ته وایي چې د یو بل سره جنګېدلي یو بل سره په یو بل پسې ورپسې چې کوم آینز دي نو د دې دواړو آینز په منځ کې ډیسټنس څومره وي 2.185 انستروم. دا انستروم د ساينټیسټ نیم دی او دا موږ از ا یونټ هم دغه کو او زمون سره یو انستروم دا موږ ریپرزینټ کو په ا او د پاسه په داسې ډیګري غونډې نشان وي. ٹھیک شو؟ ها دا یو انستروم برابر دی په میټر کې 10 ریز پاور -10 میټر. دا څه برابر دی 10 ریز پاور -10 میټر او په سنټي میټر کې برابر دی 10 ریز پاور -8 سنټي میټر. دا سره د دې انستروم برابر دی. دا زموږ سره سو انفارمیشن د فیس سنټر کیوبیک یونټ سیل او ایگزامپل زموږ سره سو کو ایگزامپل سوډیم کلوراید. دا کلوراید په سټرکچر باندې بحث